دا پاک نام نه نکړم هغه کار ته بکاته هم روا نکړم چې شورو استاد پاک نام نه نکړم هغه کار ته بکاته هم روا نکړم او چې ستا نام ور پکې نوی لوی خدایا کڅوک سر زر را کوي زه یې سکړم السلام علیکم مرګرو د ضلع سواد دارالخلافه سید شریف په لمنه کې یو ښایسته او تازه چینه بهیږي سدیانې تیرې شوې خدا چینه اوس هم جاری او تاری وي د دې چینې په خوا کې یو علیشان جماعت هم دی او د جماعت په غولي په منځ کې یو ښکلی مزار هم دی او دا مزار د حضرت اخوند عبدالغفور عرف سیدو بابا مزار دی څوک چې د 19مې صدۍ یو عظیم سپاهي او د ملت اسلامي یو شیردل مجاهد دی او دا جماعت د ریاست سوات او د مخلص انسان کوششونو یو یادګار دی په 1943 کې دا جماعت میا عبدالودود تعمیر کړی و او په دې جومات کې چې کم سنگ مرمر یوز شوي دي دا سنگ مرمر په تاج محل کې هم استعمال شوي دي په دې جومات کې چې کم سنگ مرمر استعمال شوی و هغه هم د انډیانا راغلی و په دې کې چې کم ګیلکارانو کار کړی دی هغه هم د انډیانا راغوښتی شوي ول بابا رحمت اللہ علیہ دا علم دا طلب دا پارا دا دیزینا حجرت پکلو مردان گجر گڑی نوخار پیخور او مختلف و زیون نئی دا علم فنز دکڑو او سنت یہ ہم دا حاغ زینا واغستو سیدو بابا رحمت اللہ علیہ خپل زندگی طول عمر دا خلکو پا اصلاح او دا دین پا خدمت کے تھیرہ کری دا سیدو بابا رحمت اللہ علیہ بحیثت یا مجاہد پا 41 جنگونو کی چھدے شرک شوے دے او اللہ تعالیٰ والا روحانی او غیبانہ مدد کرے دے سیدو بابا رحمت اللہ علیہ د خپل ژوند سلیرش کالا د وطن نه بهر د علم د فن د پارا تیر کړی دی او بیا د هغې نه بعد خپل وطن ته راغلی دی دې مزار ته مئی جون جولای ورسره اپریل په دې میاشتو کې بنوسیان کواټیان د پیښور او د نورو هم ډیرو علاقو نه خلک دې مزار کتلو له راځي حجر شق القمر بإشارته انگلی کے اشارے پیڑ چلے حجاز سے پتھر پول اٹھے اور چاند حضرت اخوند عبدالغفور عرف سیدو بابا په جبلی کلی کې 1794 کې پیدا شو او په 1878 کې وفات شو او د پلار نوم یې عبدالواحد و د سیدو بابا په وخت کې د پردو مال خوړل او هضمول یو عامه خبر وه خو سیدو بابا چرته هم داسې نه وکړي او د داسې قسم خلکو ډېر سخت خلاف و سیدو بابا د بچپن نه یو ښه او ایماندار انسان و وایي چې د کومې غوا پی چې به سیدو بابا اسکل نو هغه غوا به یې په خپله سره وله په دې مقصد باندې چې چېرته دا غوا د پردي پټي نه خوراک ونه کړي او دا پی په ما باندې حرام نه شي په دې جومات کې د سیدو بابا کټ د لرګو جانماز او د خوراک لوخي هغه هم په دې جومات کې په خپل اصل حالت کې موجود دی دا بابا جی مزمیر مشر زدنم بدر احنانو و دا غاخوانم عدلمانان دی خده و دا بحر شدی دا موردان دی خده آقا یو چنین مسئله دی پا کمو چنمونو دی آقا نسی دی و دی پا کمو نمونو نشن دی آقا موردان دی خده دا بابا جی موردان دی و داروم شام نراغلی دا بابا جی با موردانو کدی سیره دا دل دی موردان پرادی دی آقا سیره مسئله دی موردان دی خده
دل تمنگا اغازی کیو بکمزی کی چی د سیدو بابا کم سامان چ پروته کم د لوخ سامانو نا دغه جنمازو او دل د دې جمعه مناری پرتی دی او نور مون سردا بابا ولړ لې سیټا نو دې به مون ته وای چی د سس دی دا تخت پوش مبارک ته ادی بابا جو مونږ کو دا چې دې ننګر دیګ دې هغه ننګر سم سیدا او دا ننګر خانه کولی دی او دای شکرانی صندوق بابا جی په وخت شکرانه وګړه غونډه ده او دای زنګو مبارک ده دې ته پنجاب والا پالکی وای او موږ ته زنګو وای چې کله بابا جی جوی په شو پدې کې وای کینو او ورو بچا تا دا وته پاره یا چې ته پروګرام او دا بابا جی چې دې کټ مبارک ده دې ممبر په شکل یې زمان کړي په دې وجه دنګ دې چې په زرګا او خلک پر تو او بابا جی به ته چوت ناسو په دې وجه دا دنګ دې صحیح صحیح پر اٹھارہ سو پینتالیس نمک کم جمعات کم جمعات کے ناشتہ کرو جمعات مناری دیا لڑگو دی پدی وجہ ان کی ہوتی نایاب تھی ہے نا دا پدی وجہ پتی تھی یار لڑگو مناری دن سب نشتہ آگا سے آگا مہام دروزے دروازہ رہ دروزے لول دلرگو ہوا دا داغے دروازہ رہا حجرون تقل حجر شق القمر بإشارته انگلی کے اشارے پیڑ چلے حجاز سے پتھر پول اٹھے اور چاند ہوا ہے تو دلتا منگا خپل ویڈیو جوړول نو باران ډیر زیات شو سامان پاتې شي هغه رااله ما